سوره اسراء نما آیه مجید توس خدمت کی تلاوت کا ویدعو الانسان بشر دعاه بالخیر وکان الانسان اجولا انسان نا زن انسان دسی دی سغا دعا کوي غوړی باد شونه دسی غوړی لکه انسان ای خو خبرو دعا کوي وکان الانسان اجولا و انسان ډیر جلد باز دی هر وخت دا انسان بیډ رخصته دی ځنو ځایو کې خاو ته پاته وي مثلا ایچو دولت وکسی خاو ته پاته وي څه دی ګناه باندې پیسې ګټلی دي غصب یې کړی دی پیسې ګټلی دي یا مثلا سود یې کړی دی پیسې ګټلی دي غلیا یې کړی دی یو شهرات یې حاصل کړی دی خدای لیدلې والا خوم خو تامه تمکو لري صدا شی مو وای پاته وي وته صحیح دی کوم دولا دے تو ظاہر کے ایدی شان و شوکا دے خدا جہنم دے خوبی آیا زن انسان بادو کرو طلاب کوی دسی طلاب کوی لکہ انسان خشیونا ساگا انسان دا پر ضروری دی دعا کی انسانی دوی زن انسان گناہونی دا شہی دوی دعا تو انسان اخپل رب نہ غوڑی اخپل ضروریات ای خدای برگاہ کی پیشکوی درخواست پیشکوی غوڑی اگر درخواست ای خدای برگاہ کی قبول شی دعا دپارا مختلف اوقات خدای خیلی دی زنا رموزو کے بیان شوی دی زنا زوی کی وضاحت شوی دی دغ دغ ٹیم کی دعا زر قبلی کی اللہ تو دعا کوی لنکی واقعی دعا زر قبلی کی یا دعا دفارا زبنا فراهم شی یا دعا دفارا زن زایوی اغزای که دعا زر قبلی گی انی واقع ده حوالی سرا دن اوقات آده سی دی تو دعا و که زر قبلی گی زن زیون آده سی دی تو دعا و که زر قبلی گی منجات و که زر قبلی گی ایده تو دائی یو کتاب دیگه که یو حدیث ذکر شوی دے رسول اللہ حدیث دے موسیٰ علیہ السلام خدای برگاہ کی ولاڑ دے خدای طرح پہ غاک بنی وشو ان اللہ سبحانہ قال لموسیٰ ادعنی علی لسان لم تعصین به فقال یا رب انی بذلک موسیٰ علیہ السلام تا خدای طرح پہ غاک وشو موسیٰ اگه جب سرا موت غگون ما کوا اگه جب سرا دعا مال ویلا اگه جب سرا مونا طلاب ما کوا کمی جب سرا تو گنو کری دے ساق حکم ہو دے خنا خدای طرف اے موسیٰ کمی جب سرا تو گنو کری دے اگه جب سرا دعا ما کوا مونا چھے ما گوڑا موسیٰ علیہ السلام ہوتی خدا دو جب از کم زین روڑا یا انسان تا کم کم انسان تا ویم سی تو جب پاک دے تا دعا کوای شی بل چونکی نشی کوای دو جب بچو سب سراوی فقال عدینی علی لسان غیرک یہ وقت رکا خدا ہوتا خیلی موسیٰ بیدا سی وکا کل ای تو خپل طلاب دے چھے غوڑی ای بل چو پخلی مونو غوڑا یعنی یو مومن بل مومن تا دعا وکی بیای خدای زر قبلوی یو بر انسان خپل جذباتی خپل زاند پار خدای نغوڑی اگر که قبلیات شانس کام وی که یو مومن مومن تا دعا کوی ای قبلیات شانس زیاد وی اگر که خلوص پر کیوی چی یو مومن دا بل مومن دا پارا یو شای غوڑی صلوات واسطه محمد و علی محمد مومن موسیٰ علیہ السلام اے موسیٰ علیہ السلام ورور دے حارون نمیگی اگا دعا وہ گختا یعنی یہ قسم تا با دعای وکا فرعون تا خدا دا فرعون تا باکی غار کی خدا دے تو دعا مو قبول اک
معصوم نه پختنه کیږي مولا خدای تعالی په غاګو تو شي تو دعا مو قبول کا. سوره ټایم کې پیغمبر دعا نه ورستا فرعون غارق شو معصوم ته ای دعا قبلولې او بیا دعا قبلولې امال باندې یعنی دی باندې امال وشي چې پیغمبر غار شي دی مانځه سلويخ کوله وته سلويخ کوله وته یعنی ځنه واخې انسان دعا قبولوي سوره وی رب دا دعا قبولوي خو پاته وته نه لګيږي چې ما دعا قبول ده که نه ده ځنه ځای کې انسان مایوسه کیږي چې ما دعا نه قبلېږي هلون کې قبول به وي خو هغه باندې عمل کولې وخت به ورستوي تولنی ارسا به خلي ځنه اوقات خدای داسې خیلی دي انبیاو خیلی دي آئمه اطهار علیهم السلام خیلی دي چې هغه کې دعاوانه زر قبلېږي حضرت کې ذکر وشو موسی علیه السلام هارون علیه السلام دعا قبوله شوه عملو نیکله وشو څلوېښت کاله ورسته ځنه دعاوانې داسې دي چې فورا خدای عطا کوي فورا انسان کوم زړه ارمان دی هغه پره کوي هغوی نه یو وخت دا دی کله انسان قرآن مجید تلاوت وکړي بیا ورسته په کور انسان دعا وغواړي هغه دعا زر قبلېږي دعا دپاره خو بهتر سورا دا دی چې انسان دعا نه مخکې صلوات واستوي ورسته صلوات واستوي صلوات واستوي محمد و آل محمد و آل اذان و اکمی منځه کوم د لږ وخت دی دخکې کومه دعا وي هغه خدای زر قبلوي یعنی کله اذان ختم شي څو لمحې دي چې اکما شروع کیږي دغه ټایم کې انسان خدای نه چې غواړي خدای زر ورکوي دعای او منجات زر قبلېږي و نارم زر سره کومه دعا انسان خدای نه وغواړي هغه زر قبلېږي نرم زړه نه مراده ځنه وخت کې انسان زړه گریان شي ځنه شي نه ځنه جملو نه یا د قرآن آیاتو نه احادیثو نه انسان زړه باندې و سر راشي و اندی وخت کې انسان دعا ولویلی زر قبلېږي یا خصوصا کله مولا حسین مظلومیات ذکر کې انسان زړه نرم شي اغه حالات کې انسان که دعا وغواړي خدای زر قبلوي په جملې مې صرف اندي دپاره بیان کې کله ایام عزا کې مولا حسین متام دوران کې ژړا در باندې راغه که څه مشکل دی وي ډېرې دعاوانې به د غوښتې وي نه به وي قبولې اندي ټایم کې وغواړه رب نه خدای هغه دعا زر مستجاب کوي امام صدیق علیه السلام ابو بصیر ته ای ای ابو بصیر اذا رك احدكم فليدع فان القلب لا يرق حتى يخلص ای ابو بصیر دعا غوړه حالات کې څه کله ای ته زړه کې خلوص وی نرمی و کې پیدا وشي ځکه کله نرمی پیدا وشي اخذنا دعا کله وزي فورا عرش ته رسیږي نرم زړه دعا زر قبلېږي او که یو انسان سنگ دل دی سنگ دل معنا ده چې مظلومانو ته زړه نه خوږېږي ټول نه زیات مظلوم سید شهدا مولا حسین دی مولا حسین مسایب بیان کیږي ای دې سترګو کې اوښې نه رسي دی باندې اثار نه کوي بیا دې دعا نه قبلېږي کله زړه نرم دی سید شهدا مولا حسین علیه السلام ذکر وشي سترګو نه اوښې جاري شي په کار د مؤمن انده کامې عرصې کې اندغ وخت کې زړه کې رب ته غږ وکړي خدای دې دعا مستجابه کوي صلوات واسطه محمد و آل محمد.